سلامونه سلامونه اسمت رانیما نن چاکتا خپل کلی ته مدا تر غلایما او دا سټو د خوات دره ده د وړي موسم ده او په چاکه ملګری مې مشته دي د څنمي حشمت الله ده یو دم الهام ده یا الهام او حشمت الله سره مشته دي هغه تل لري او بل تنه مشته ده یو غدا یا دوخته نشیر تللی اوس څو دلته توت پاخه شوي دي زردالو پاخه شوي دي د مڼې هم لږ لږ پاخه شوي دي اوس به ولاړ شو وګورو چې څومره پاخه شوي دي اوبه یې وخورو او وګورو چې مزه کا که نه نیم دادی لگ لگ مخت پخوالی باندی دی دروس پوری پرانی دی پخشی دروس دروش هم ازاکا چی اوچو وقت پیوزی گرمی لگ نورم زیاد شی نو بیا خی خواستا پخی گیا و خواندم کاتو اوز دروس پوری دروشی دی روتا ورتوچ ډیرو د وک پاکي وی سینه وی کرغلا کی وو بلان بو کا خړې غنو مشکل هم بلای نو سی خرڅو هغه ته روتا څو فروت کې وو ګور چې وو با شنې د خړې خړې به مشکل هم بلای شنې وی پاکي وی کلوم ځای دی سل غلا رکی سره خلکوم چې سل کر غلا شات کړی دا د وخړې دی لامبو نه رچ مې کولم زړه نه دی بل وخت بیا بل چکر ک واپن پرول ان شاء الله چې بیا بشنی وی خو به کولم اوس خړې دی او د لامبو نه دی موک
وختلو ورسره د کلن لار غرتر وختلو اوس په غرکیو د التوران دی وری رامه شتادیو التوران دی د کوچون کېدم شدیر سې چوار چې د کوچون سال دی داو د وطن چکر شنن راغلم وطن کې چکر وو یا مېوې مو خوړې توت زردالو مانه نه وي په خېدو وي چاله چې څو خرسته لوې اختر ته بغم په خېشي نو ډېر زیات مننه په اخر کې د ما یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او ته څنګه ګرونګایم کې کاږي ته څو د ما د نوې ویډیوګانو تاسو خبر شه ډېر زیات مننه